وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا بس یو دار کې په مانځ کې دنه وخت باندې نو په پټوارو راتونو دې باندې پر موږ دې پاسه عمل تصیل دي او په یو لاس دې باندې نو مکروه دي تحریمی نه دي متنزیهی ولې پرې په مګو لګیږي او شو څه مناسب څومره دې تنظیم په خاور شي څومره دې وخت د خاور شي هغه فائدہ ده الله وکړي دویم څه کاپ خوشحال مخکې رمانځنه چې رمانځنه مخکې باندې خلک ویښته بندوي پونې ورته واچي څه ورته واچي پونې پېژنئ نو دا خو ښه نه دی دا خو د ښځو سره تشبیه ده نو که زنانو سره تشبیه کړي خو مکروه تحریمي ده بیا او د نور روایتونه معلومې نو فی نفسه یادو بې د مانځنه مکروه تحریمي د ښځو سره تشبیه راځي نمبر 1 او په مانځ کې کله مانځي چې مخکې نه وته ځا واچو ما چې دا خول نشي نو بیا د خشوع خضوع خلاف شو نو بیا کراهیت تنزیهی نو په نفسه په مانځ نه مخکې مکروه تحریمي شو خو د مانځ لپاره کوم هيئت دی ولا مناسب مکروه تنزیهی بیا زور پسې شاو وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا ابو الرزاق قال اخبرنا ابن جريج عن عمران بن موسى عن سعيد بن ابي سعيد المقبري عن ابي عن ابي رافع رضي الله تعالى عنه انه مر بالحسن بن علي وهو يصلي وقرأ قصر ظهرته في قطعه فحلها فتبين الحسن مغضبا فقال اقبل على صلاتك ولا تغضب فاني سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول ذلك كفر الشيطان. وفي الباب عن ام سلمة وعبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهم قال روى حديث ابي رافع رضي الله تعالى عنه حديث حسن والعمل على هذا عند اهل العلم كرهوا ان يصلي الرجل ومعقوس شعره. وعمران بن موسى والقرشي المكي وهو ابو ايوب بن موسى. يحيى بن موسى تيرشوي استقامت راويات تديقورا عبد الرزاق صاحب المسند تيرشوي ابن جريج تير استقامت عمران بن موسى هذا عمرو بن سعيد بن العاص ويده مسيد سعيد بن العاص مشهور صحابي كان يوضع 10 مبشرا دا تدوين عمر لسعيد بن العاص او دا عمر تدوين موسى او دا موسى تدوين عمران ابن موسى عمران ابن موسى ابن عمر ابن سعيد بن عمرو بن العاص ابن سعيد بن العاص انا نقل بين سعيد ابن ابي سعيد فدا عمران زل مقبول تقريب کی وتحافظ مقبول ویلی او ابن حبان وثقات وغيره انا قال بين سعيد بن ابي سعيد مقبولنا حافظ دې کله دې پوره دومره دوی خواري کړی دا وې د مرګ نه سلور کاله مخکې پورې حافظه کې او د مرګ نه سلور کاله پس بیا په حافظه کې نقصان راغلی قسم دې کدومره چاته د پلان نه کړی دومره تطبوع به کړی دا سعيد ابن ابي سعيد او د ابو سعيد کلیسان باندې او د نور صحاح راوي دي ثقه مصابه عن ابي ابو سعيد المقبولي او ما ویل چې مقبولي وته ولې څو وې دې په مقبره درې مقبره د سره پارځي دې د پارځي کې د تداخل پکې پیدا شي عبرت پیدا شي او یا څو کوئی د رسول الله مبارک د مقبره او د قبر صفائی او د خدمت وکاو انا رافع چې مولانا نبی اسلام دې د دې کې لوی اختلاف دی ګورته مشهور په کونیه دي مشهور صحابي تو کې نوم ابراهيم دې تو کوئی اسلام دې تو کوئی ثابت دې تو کې نوم ابراهيم دې تو کوئی اسلام تو ثابت یاد ورته یو بل دی هرمز ابراهيم اسلام ثابت یا هرمز انه دې حسن بن علي إذا رسول الله مبارك مسيري أو مسكو وقرع قصد ذكرته داخل زلفان شاد التولي عقاس كوني تاوي غدائرها مستجذرات إلى العلا تدل العقاس في مصنع ومرسل عقاس مانا بلو سبوري بمختصر ماني نبيلي ده بلوري فيجن دليل عقاس تبيلي كوني تاوي ما يبعث به الشعر وقتو کې د څه ویل کول پیژنې نه انا چې سره د مختلف قسمونه دي کونی وقد عقصت عليه والاخرى في قفاه وقصر کې فحلها ابو رافع ولا وسقطها پیش پردہ فالتقط اليه الحسن مغضبا مصح التفات دون غنب التفات بموقع العين جائز في معنى ذلك فقال اقبل على صلاتك
إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك كيف الشيطان ليس الشيطان ثبت شيطان حسن وتسوي شيطان وسوسة شيء لا مدخل زر تشبيرا شيطان وسوسة شيء في يختلف المكان لك خيرا نشي تخور نشي أو يا كيف زاد الشيطان للتكين تتعدد هذه قوة واهمة كوسوسة دانا شيء ورا حديث ثم ذري معلوم شيء يو خداوا في يختفر يخوضا دا مسنون دي لیکن ویختوتا دا پونه چول ممنوع دی او کمانده کی چادا کلی بلی وطا ظاہرو لشی یو سگن کمانده کی مکروح صادر شو او بل ولا کرائیت خدمیو کولی شی ورطا او بل اتفاق ارت ثابت خدا جائز دی او بل دا الفاظ ناقد رسول اللہ مبارک وفي الباب عن ام سلمة دا ابن ابي حاتم في كتاب العلل كده ابن ابي حاتم في كتاب العلل او دا عبد الله بن عباس بخاري مسلم کے صرف یو رپورٹ اختلاف پکې امام مالک ته وی کومه کې سر د پونه ټولي نو بیا خیر او مانځه کې دی مانځه د پاره دی نه کومه کې ټولي خیر د مانځه د پاره دی مانځه کې هغه وایي نه باندې مانځه د پاره لیکن نور علماء وایي ګور حدیث مطلق د حجت په مالک باندې لیکن دا نکتا چې د مانځه نه مخکې جایز دی او مانځه کې معنا دی یا د مانځه د پاره معنا دی دا هغه حجت جو روایت ها قال ابو عيسى حديث ابي رافع حديث حسن والعمل على بل صحيح دي والعمل على هذا عند اهل العلم كرهوه ان يصلي الرجل وهو مقصوص الشعر او عمران بن موسى ورشيد مكي لا ايوب بن موسى رضي شابه مولانا وما جاء بالتخشع في الصلاه وهي خبر غير اشباه دا بون الزرود para ممنوع خذوا لخدا ثابت ده خذ خدي ده para بون نه چي یو اختبار مکان وردي هغه خدای یو اختبار دوی نو خامخا ورتا چي شابه مولانا قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال حدثنا ليس بن سعد قال حدثنا عبد ربه بن سعيد عن عمران بن ابي انس عن عبد الله بن نافع بن عمي عن سميعة بن الحارث عن الفضل بن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم الصلاة مثنى تشهد في كل ركعتين وتخشع وتضرع وتمسك تقنع يديك يعني ترفعهما الى ربك مستقبلا ببطونهما وجهك وتقول يا رب ومن لم يفعل ذلك فهو كذا وكذا قال ابو عيسى وقال غير ابن المبارك في هذا الحديث من لم يفعل ذلك فهو كذاب قال ابو عيسى وسوي تخشع خشوع تدوي او خضوع تدوي بدل ځان سپین بعض علماء وایي چې په اواز کې د دې کې هغه ته خشوع صوت دا دې د کبر نه کې تاسو اواز کې نه جلا کړئ تاسو جلا کې چې دا نه عیدت ما جوړي نو خشوع د صوت سره لګي او دا بسوار سره نظر انداسې زمکه تکې یو یو خامل پاتې دي څه سمې وي خشوع چا سره لګي صوت او بسوار سره او خضوع سره لګي بدن سره او قلب سره هيئت سره نه پېښه خشوع چا سره لګي عجز انکسار تضرع بصوت کې او په نظر کې او خضوع په زړه کې او په هيئت کې تضرع او تمسکن تضرع او تمسکن په هيئت او په بدن کې او امام راغب د دې اړوي وایي هغه وایي خشوع په زړه کې دی هغه اړوي وایي تماشې څنګه وایي کنه هغه خشوع د دویم سره لګي خضوع اول سره لګي خشعه خشوع اصل کې یری ته ویل کی خاشع یخشع یری ته ویل کی او خضوع خضع یخضع کمزان کمزوري کول ته ویل کی دا تقریبا قریب المعنی اوس مولانا صاحب رضا بیگا ورستا یو خبره نه پاتې کیږي ان شاء الله دا خضوع د پاره د فقها او طریقې خو دغه کتابونه بعد دوستان وایي پیدا په کوم کتاب کې ور بعض سيزونه په کتاب کې دي او د احادیثو معلومي وایي چې ته په ما قیام کې ولاړ موضوع سجود تا التفات پر یو قابل باندې نزي خشوع خضوع باندې برقرار کې التفات کشي منځ فاسديږي او خشوع خضوع مطلوبه ده
تخبر سوچو چې یو قابل معقول نو خشوع حضور په پاتې شي نظر باندې یو قابل قاضي سوچونه باندې کوي وړي نو په قیام کې موضوع سجود تا ګورا او رکوع کې رجلین او تا ګورا ظهر د رجلین بعد خلق په رکوع کې موضوع سجود تا ګورا نصر اوچت شو او چې ته ظهر د قدمین او تا ګوري نو سر باندې د املا او د قرآن سره برابر ګور حدیث سره موافقت کوم کتاب کې چې خو تا ګورا کتاب کې نه دي او کتاب کې دا لګي د پیغمبر مبارک شاه الله باندې مستوي بوا او سر به مستوي نو استوا خو دا چې ظهر د بدن ظهر د قدمین او چې کله قاعده کې ناشته نو لګي تا ګورا او په سجده کې پوه تا ګورا یو قابل قابل نظر نه او قاعده کې لګي تا ګورا او په سلام کې منکبر پورا حضور پاک منکبر کوم کتاب کې دی رسول الله مبارک فرمایي حدیث کې راځي چې پیغمبر په سلام وکړ نو حتی یرا بیاض الخط دا بیاض خط کله لیدل کېږي یوګي ته وایي یوګي ته وایي بیاض خط مخکاره کېږي یوګي ته نه مدار جو وایي نه ښکاري یو کس نیمه ویني وګړو لري غاړه صاحب والو په نه دی نو دا باندې څه په فقې په کتابونو کې نشتا دا حدیث کتابونو کې نشتا او فقهاو سره باندې لیکلي دي دا عمل بالحدیث لپاره فقهاو سره باندې لیکلي خشوع حضور مطلوب ده او التفات بالصلاه ته یو ځای کې حرکت پیل شوی دی نو د دې سره خشوع حضور سره برابرېږي او په دې کې په خبر مخکې دا وصول نو سويد بن نصر ترجمه عبد الله بن مبارك بن ثقات ليث بن سعد عبد ربه بن سعيد نويراني انصاري ثقاتون عمران ابن انس عمران ابن ابي انس بيقول لك ده خطا لخاف عمران ابن ابي انس ده مالك انس ده خطا ثقه راوي عبد الله ابن كفار عمران ابن ابي انس کا ابي انس يا سيدي عبد الله بن نافع مجهول الحال امام بخاري في حديث سيدنا امام بخاري لیکن ابن حبان کو ثقاتو کے لیے کرے دے ربيعه ابن حارث ثقة فرد ابن عباس کو پیجنے قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة مسنا منذ برکات ہے سمان دلی دا مطلب نه چې په 2 رکعات و سلام کړي د چا دا مطلب نه چې په 2 رکعات و سلام کړي بلکې معنی څه ده چې هر 2 رکعاتو کې تشهود دی الصلاه مسنا ولدان په کا معنا باندې 2 رکعاتو کې څه دی تشهود دې نه معلومه چې یو رکعت نشتا مسنا یو رکعت نشتا او کته وی چې دې کې مسنا مدرې په کې راځي مې 3 رکعات 3 خو ثابت دي په فرض کې په ماقام کې او کار خبره چې مستثنا دا باندې 3 رکعات نه بالکل ثابت دي یو رکعت نه ثابت ان په بخاری کې درترش الصلاه مسنا کته وی 3 خو ځکه دي چې 3 مولانا ثابت دي په فرض کې اجماع ده هغه کې اختلاف نشتا او ویترو کې هم ثابت دي او دا یو رکعت کې اختلاف دی ما دا طویل مخکې ما وی په دغه کې څنګه دی لکه چې نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البتيرة ان يصلي الرجل واحدة توتر بها نصب الرايه کې مې حواله ورکړې زين په نصب الرايه کې دا حدیث په سند صحیح راوړی 3 رکعاتو کې هیڅ مخالفت نشته ټولې مې که څوک دې یو رکعت یې غوړې مې واخیرا تشهد المقبل وي اعزاز تشهد مضاف مقدر کا په كل رکعتين دا خبر دی او په معنا د انشاء به خلوخا تشهد اعزاز تشهد یا بیا مضاف مقدر کا ذات سے بیا خبر شو او یا په معنا د انشاء کا تشهد په كل رکعتين وتخشع وتضرع ما فرق بين توصف تخشع خشوع بسکه صوت او نظر کې او تضرع دې په بدن کې او په قلب کې وتمسكن دې په هيئت کې
وتقنع يديك لا سنة يقول راوي ترفعهما إلى ربك مستقبل ببطونهما وجهها أو بطون محتمها محكا وتقول سببه يا رب يا رب ومن لم يفعل ذلك جاء مسؤول فهو كذا وكذا كذا وكذا سر نقصاني دي خطا دي گناهگار دي خداع دي او د حدیث نړۍ زیاتې مسلې معلومې شي ورته کېده یو خدا چې هر دوه رکعات په تشهود وتر دریم رکعات او د مغرب دریم رکعت مستثنا دي هیڅ اختلاف پاتې کې نشته عند الكل ده مستثنا نه پوهیږي په خبره د وتر دریم او د مغرب دریم باندې څه مستثنا په ډېرو نصوصو چې څوک د وتر د یو رکعت قائل دي په درو کې انکار نه کوي نه پوهیږي په خبره سمې وایي چې څوک د وتر د یو رکعت قائل دي هغه به انکار نه کوي هغه یو رکعت افضل دی وایي وایي که یو کې تدریج کې کې پنځه کې کوو کې نه روان دي ان څوک انکار نه کوي دا مستثنا تشهد او بل څه معلومه شو یو رکعت مونږ نشته دا دې معلومه شو نور پسې تشهد معلومي دا هر دوه رکعات څخه تشهد دی څلورم څه معلومه شو مونږ کې خشوع خضوع مطلوب ده تمسکن پنځم څه معلومه شو باندې پس دعا استحباب لکه ماندنه پس دعا استحباب معلوم شو او د دعا آداب دی ویلي جمام ته پکې رفع الايديون ته پکې ترفعهما الى ربك معلومي دا چې دعا کې بلاسونه پورته کې او بطول محتمه همکه ورحمت الحج بجيبا آداب دی دعا ورحمت الحج نفع المفتي والسائل کې لري نفع المفتي والسائل دي دې کې له په داسې طریقه بلاس پورته کې دا کافر نه لري او یې ته مخامخ دا کافر وایي او دا ستاسو ته ترګي ته مخامخ شي کافر وجه ته مخامخ شي بوتي ترګي ته مخامخ شي او دا ساعدين دغه ته مخامخ شي او مولانا عبدالحج ویل لکه معمولی فاصله پکې پرې دلې رانه ډېر لګا ما حواله در نفع المفتي والسائل دا کتاب دی هغه کې شته نو ما په لکه سوچ چې دې مقصد څه دی نو دا یو خدای حدیث ته معلومه شو چې محتمه چې محتمه کې نو دې د دې ته مخامخ کېږي او ساعدين نه دا فاصله ولې مالک پرېږدي ها ادا دا فاصله د ټکه پرې راشي مانګوتا مستابه د فاصله د سوچي چې دا کوته رانونه جګي نو دوه ته توجه برابر دوه ته برابر دا ور او د نو خلک څه کوي لاسونه مګي او دوا کوي لاسونه مې ته کې وړا کوي یا کوم دی راشي کله کله رفع الايدي وراغلي دا استسقاء رسول الله هغه کله کله سخت دعا چې کې او دا لاسونه راپور پکې نشته دا حبشه نه لري هغه چې دعا کوي کنه لاسونه راځي هغه لاس راپور حرکت بدعت کې په دعا لاس راځي دا وسوره حبشان اکثر په حرمینو کې دعا کوي لاسونه راځي او دا پښتانه مسر لاسونه راځي هغه دا دعا وته لاس راځي لاستیک بنا سره ونیسا او ما نه دا حبشان بلاسونه راځي لاس په لاس سره په لاس راځي لاس راځي لاس نه ټول کې څه فائدہ نو حرکت دی بالکل بدعت په دعا کې بلکې معام دعا کې لاس دی چې ټول بدعت دی مبادئ دنیا کې لاس پورته کول شي مبادئ دعاګان کې لاس پورته بهر دعا بعضو کې لکه استسقاء الحديث کې تصریح ده پیغمبر ولا پرېږدي عام حالات نو زموږ د اخوان چې مړیو شي کنه نو کټ سر دباوي نو خلک براشي دعا کوي دی بل اسپور ته چې وایي الله اکبر لا اله الا الله والله انا لله وانا الیه دا دې په خپل توافق دی وکړه چې هغه وایي کټ اواز سره ناسونه کوي ناسونه او د طرفونو وخت د سپیره د بچی ښکار دا راټوي ته دونه سره طرفونو کې اختیار د لاسونه پورته کې دا خون لاس په پورته کې دا څنګه تا وایي دا کې راځي دا له پیسې راځي دا کې راځي لا اله الا الله والله اکبر انا لله وانا الیه راجعون
بدعت کے ظالمہ ورپسې اشاره مستقبلا ببطونهما وتقول يا رب يا رب وما يفعل ذلك ويريد لك كبر بنك الله دعاء وغفرا بدي ترى منذ قوا لا مسائل كما قال ابو يوسف وقال غير ابن مبارك عبد الله بن مبارك نيلاوا سواء في هذا العمل نفعل ذلك وهو خداج ذات خداج خداج ذات خداج وصف دي عمل فهو بذات نكيږي شابه قال ابو عيسى سمعت محمد امام البخاري يقول روى شعبة هذا الحديث عن عبد ربه بن سعيد وقت الناس نقل او دلاس بلاش شعبة راغي وخطا شعبه فاخطا في ما فقال عن انس بن ابي اناس على كده عمران بن ابي انس يوضا خطا وهو عمران بن وقال عن عبد الله بن الحارث على كده عبد الله بن الحارث بل عبد الله بن نافع ابن عمياء عن ربيعة بن الحارث وقال شعبة عن عبد الله بن الحارث عن المطلب البكر وسطه عن النبي او قال ربيعة بن حارث ابن عبد المطلب عن الفضل الراوي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال محمد وحديث ليس اصح من حديث شعبة ذكر بسيطة تبقى تسالني مولانا ها وهو ما جاء في كراهية التشبيك بين الأرواح في الصلاة التشبيك كول فمان زكي خلاف سنت بلکہ چې مانځل دې تشبیه مکو حدیث کې براشي مانځل کې حکمان په مانځل کې داخلي بلکې حکمان په مانځل کې داخلي تشبیه مکوا نو حقیقتا چې مانځل کې داخلي په طریقه لا تشبیه مکوا ورپسې وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس بن سعد عن ابن عجلان عن سعيد المقبوري عن رجل عن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رجل تسرق ابو داود ابو ثمامة خياطي نمدي ابو ثمامة خياطي نمدي ابن حبان بشقاق انت مجهول له ان كعب بن ابي الصحابي شبع ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا توضا احدكم فاحسن وضوءه ثم خرج عامدا الى المسجد فلا يشبكن او عامدا الى المسجد تشبيك بنقي بين اصابعه فانه في الصلاه وحكم دمان ذكر منذرمان تو دینا دلالت النصر عبارت النصر لسه معلومه شو جا بس چې مانځل زی حکمان منس کې سواد د منځ کې یو تشبیه مکوا دلالت النصر لسه معلومه چې منس کې خدای نه په طریقه ولا باندې زمون د هيئات خلاف دی نه د تحریم د پاره صاحب د بحر وی بری صاحب د بحر وی نه کله پاره د تحریم د پاره دا نو حدیث ثم درې معلومه شوي چې او داس کولې وکا بدل تاسو راځي عامدا چې جمعه ته قصد عبادت د راځي جوړ لکه سره مکار دي التزم جمعه ته تمون پکې ویږي د دوستانو ملاقات ته زما مون پکې ګنا قصد وکا او بل څه تشبیه مکا او مناسب خارج د مانځه تشبیه سو کوم لري نو بخاری کې دی ویلي پیغمبر مبارک د غلط لپاره تشبیه کړی غرض کے لکا پختہ پختو کے نوزی او بے غرض نہ بنا کے اور پس اشاء قال ابو عيسى حديث كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه وغير واحد عن ابن عجلان مثل حديث الليثي ده ليس تفرير متابعين دي ليس متابع او غير واحد المتابعين وروى شريك والشريك الاخلاص مخالفت كي وما بيدو في شريك كثير الغلط يعني لي كان عن محمد بن عجلان قرى اغم محمد بن عجلان دي هم عن ابيه التبك ابيه نوم لكن كويجي أنت ابن عجلان سعيد مقبول نتيجة عن أبيه عن أبي هريرة أو أنت عن رجل تمام معلوم أبو ثمامة حناط حنوك بيخط القيمين لك حناط بطوي علي النحو أو حديث شريك غير محفوظ دي بلکہ غلط تے شابه مولانا سے وما جاء في طول القيام في الصلاة الله يسعد للتقشى قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه واله وسلم اي الصلاة افضل قال طول القنوت وفي الباب عن عبد الله بن حبشي وانس بن مالك رضي الله تعالى عنهما قال ابن عمر تير سفيان تير ابو الزبير تير جابر قال قيل قول النبي عليه السلام اي الصلاة افضل اي اجزاء الصلاة افضل یادو ساتھ بنحو کی دی ویلی در یادو میں چه کلم دا ایقوما دا تبا بخاری کی ویلی چه کل دا ایو مضافیل مفرد معرفه شی کنا نو مراد بتعین دا یو جزء اجزاء دا مضافیلینا ایو الرجل ایو جزء من اجزائی تبی ہوئی
چې مضاف الیه د ایو معرفی مراد څه دی؟ تعین د یو جز د اجزاء د مضاف الیه او که د ایو مضاف الیه نکری نو بیا مراد تعین د یو فرد د افراد د مضاف الیه. ایو رجل کم یو جو، ایو رجل کم یو سړی. دلته ایو الصلاة معرفه ده نو تعین د یو جزء مقصود دی د صلات نه چې سجده ده که قیام دی که رکوع کم یو افضل دی. قال طول القنوت قیام دی مراد دی. څه دی مراد دی؟ قیام. بل روایت کې شته د قنوت خو عاجزۍ ته وایي خو لیکن د قنوت باندې را روانې صبر به کوې دوایي قنوت را روانه خو دلته معنا څه کوم قیام. ولې بل روایت دی اوس د حدیث ته معلومه شوه چې تاسو کولی چې د استاد نه چې د موږ کوم جز افضل دی. دویم ته معلومه شوه چې د موږ بعض اجزا په نسبت د باج افضلیت دی. دریم ته معلومه شوه چې طول القیام افضل. اوس سوال کوم بل ځای کې کثرت السجود راځي، بل ځای کې څه راځي لکه کثرت السجود اوس بدل راشي علیک بالسجود را روان دی. نو موږ به تطبیق وکړو من به تطبیق وکړو هغه دا چې په نسبت د اجزاء فی نفسه په نسبت د چا؟ د اجزاء فی نفسه فی ذاته چې وایي نو سجده ده لکه خشوع زیاته ده حضور ډېره او اشرف اقدام د الله ته مزمکه ولګو وضع اشرف الاعضاء على الارض. لیکن په اعتبار د تفضیل د اجزاء فی نفسه نه په نسبت د صلات بیا کوم یو افضل دی طول القیام مطلب دی کوئی یو مونځ چې کوې نو فی نفسه کوم جز افضل شو سجده. لیکن یو مونځ دی په یو ګنټه کې تا مثلا 10 رکعاته وکړل بلکې شل دی وکړل دا خشوع حضور سره حضور ده او بل سړي په یو ګنټه کې 2 رکعاته وکړل قیام زیاد وکړه اوس دا 2 رکعاته د هغه شلو نه افضلیت نو دا افضلیت هم د چا د وجې نه راغی د طول القیام د وجې نه او ان فی نفسه سجده افضل شوه شابه او دلته څه شي افضل شو هغه مونځ چې مشتمل په طول القیام شو افضل شو د هغه مونځ چې په کثرت السجود مشتمل. ولې ځکه دا مشتمل شو په تلاوت د قرآن کلام الله کلام پکې ډېر ویل شي لیکن کړهو مشقت هم ډېر دی. بل د رسول الله مبارک چې سره موافقت هم کوو نو هغه کثرت السجود نه دی کړی بلکې څه کړی دی طول القیام یې کړی. بقره آل عمران نساء مائده دې لوستلې نه پېښې نو دواړه اجزا بهتر دي. شابه یو فی نفسه بهتر دی په سجده او دویم کم دی دویم بهتري په دې نسبت ته چې دا مشتمل دی په تلاوت د قرآن نو یو دا چې کثرت السجود خو فی نفسه بهتر دی لیکن طول القیام په دې نسبت بهتر دی چې دې سره مونځ افضل کېږي په نسبت د هغه مونځ چې مشتمل په کثرت السجود دی. اوس ورباندې پوه شوې دا د دواړو منځ کې فرق شو او وجه ته ما ذکر کړه تلاوت باندې مشتمل جو نمبر 1 مشقت پکې ډېر دی العطايا على قدر البلايا موافقت د رسول الله مبارک سره پکې راځي هغه موږ اتر حالت تهجد کړی اوس براشي 12 کړی تهجد اتیم کړی لیکن قیام یې ډېر وګت کړی حتی تورم قدمه یا تفتر قدمه دا معلومه شوه په باب عبد الله بن حبشي ابو داود نسائی کې ولا انس بمسند بزار كده شابت مولانا. قال ابو عيسى حديث جابر رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه. هذا جابرنا وما جاء في كثرة الركوع والسجود وبه قال حدثنا ابو عمار قال حدثنا الوليد بن مسلم عن الاوزاعي قال حدثنا الوليد بن حسين بن حريث مروزي ابو عمار حسين بن حريث مروزي سيقالي قال حدثني معدان وليد بن جابر مريتين بلا نور داغري سيقاتهم
معدان ابن ابي طلحه كتبت ما بيلو ثقه. ها قال لقيت ثوبان رضي الله تعالى عنه على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت له دلني على عمل ينفعني الله به ويدخلني الله الجنة. فتبعت عمل بعد مصارير داخلي الجنة. الله فقد ما سمع عمل موجب نذر مفسد امارة ده الله فضل بجاك عمل لك بفضل قبلك جاب جام ثم التفت بني ابي سجود شو سوچے كوان فقال عليك بالسجود فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول سجدنا مراد ذكر سجود مراد دینا قول جاب جام ما من عبد يسجد لله سجدة إلا رفعه الله بها درجة وحط عنه بها خطيئة. قال بعضهم فلقيت أبا الدرداء فسألته عما سألت عنه ثوبان رضي الله تعالى عنه فقال عليك بالسجود فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ما من عبد يسجد لله سجدة إلا رفعه الله بها درجة وحط عنه بها خطيئة. نقول لما تبلغ يا خبر فضيلت سجدے معلوم تو افضلیتنا ماشاء اللہ سمجھ فضیلت سجدے معلوم تو افضلیت نہ تعارف نام يقول خبر میں تو لك فضیلت ملائکو تکلیف افضلیت رسول فضیلت ملائکو تکلیف افضلیت جاتے بیا رسول فضیلت جبريل افضلیت میں پیغمبر لگتا فضیلت سجود معلوم جو افضلیت نا او یا بھی فی نفسی سجدہ افضلدہ او پنسبت دلی چی منبصرہ قیمتی کی پنسبت دلی چی زور در مصدی کی اب یطول القیام دے هذا حدیث نریل خبری معلوم ہے یو صدیق فضیلت نے معلوم ہے دین دیتا معلوم ہے پورا مسائل ہوگا سکتا سجدی سر گناہ ختمی کی مرتبہ پورتا کی ذات معلوم ہے او دا مسلم یو روایت کے دا ابو ہریرہ او روایت کرتا ومسلم کے لیے حضرت ابو ہریرہ الفاظ اسلی اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد سمعوا اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد ولل الخشوع لو بابا جی مولانا شہزادہ سے رحمۃ اللہ علیہ سجدے کو پاس سجدہ کرو تو ساتھ ہوتے مہمانوں اور تراغلی وغیرہ رخصت کر یو دس وقت اور 10 نفس یو تپوش وقت مونږ جوړ کړو په بیٹک کې هغه کې خودره په مانځوان او سجده کې پرې وساتي او چې بیا د کور خلک راغلي ډېر سات پس وګته راغلي په سجده کړو او نماز ضرور فائد احمد بیا کور هیبت پر راغی یا خدا سے په سجده وخت لا دې پروت سر مو چته دا کور دروازه یا بیٹک ډور بیٹک خدا سره نه کور تا چې دا نه راځي چې تاسو وړه په وړه کو مړ بیا سوزکی کې واچا عجیب دا وا دته تما درس کا سوزکی کې جوړې د باغ کې نه ولې پسې کا اورو نو سره باغ کې ډرایور سره نه دې څه جوړې او ته تما ته سوزکی و درې اما ته وی چې صاحب کې نیم تا په هسپتال ته وړو چې هسپتال ته لاړو چې تخلق کوس ته تا وې نه جام دې چې څنګه کوس کو دې کې او چې کارو خلکو په جنت خلکو راټا باندې کړی بس په چیرې واچو په کتو دې نه ونی ما کنه مکه صاحب عجیبا تکسور خشتا بلند او تلاسون احبتا وی دل جمدے لے نر بسیط طرح سے کوئی شئی پا خبر سجدہ اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد دماغ كده ده مسلم ابو داود لولا كده ابو هريره حديث تشابه وفي الباب عن ابي هريره وابي فاطمه رضي الله تعالى عنهما قال ابو عيسى حديث ثوبان ابي الدرداء رضي الله عنه وذلك انا انك سوي يا مخكي ده بس اسان يشابه زيهم وفي الباب عن ابي هريره مسلم ابو داود كلمات التوصيل اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد او ابو فاطمه ومسند احمد كلمات قال ابو عيسى حديث ثوبان وابي الدرداء رضي الله تعالى عنهما في كثره الركوع والسجود حديث حسن صحيح وقد اختلف اهل العلم في هذا فقال بعضهم طول القيام في الصلاه افضل من كثره الرجوع والسجود ده الامام سے وہ شافعی سے مسلک ہے کیا مسلک ہے ناصر نوٹ کا امام ابو حنیفہ اور شافعی سے اور امام محمد یہ قول امام ابو حنیفہ شافعی سے امام محمد یہ قول وقال بعضهم كثرة الركوع والسجود أفضل من طول القيام ده امام محمد یہ قول اور ابن عمر منقول
امام محمد يقول ابن عمر نمان احمد بن حنبل بدأ توقف في ذات الذي وقال احمد بن محمد قد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا حديثان تكون سجير عليه ركوع ولم يقضي بكذا فسلا نكر قال اسحاق سوي ابن ابراهيم بدروازه كسرت الركوع والسجود افضل ولدروازه البيغمبر منذ نسري نروح الله تعالى سجي بكري واما بالله فطول القيام تاسو کوئی دغه پیغمبر مبارک نه شپیا وګت قیام باندې دیراته الا ان يكون الرجل مگر یو کړي او هتر شپیدا دغه د لیکل لپاره یو څلوه مقرر کړی دي او دې براتر کې بیا کثرت الرکوع والسجود في هذا احب الي دغه دې خپل حساب کړی دي دوام دی په خپل حساب وقدر بها او كثرت الوجود مبرر قال ابو اسحاق انما قال اسحاق هذا لانه قد وصف صلاه النبي صلى الله عليه وسلم بالليل كان طول القيام دي ووصف طول القيام واما بالنهار فلم توصف من صلاته من طول القيام ما وصف بالليل ده تقبل عليها ده دور بسيط مولانا وما جاء في خلق الاسودين في الصلاه وبه قال حدثنا علي بن محمد قال اخبرنا اسماعيل بن علي اسودين تغليب ورقي مار لرب العالمين كلام مجرد درب كالكوي هو ممنزل وتغليب الاسود دورت او معنانا مختلف قسمين وزيادة طول معنى تغليب ريتش من الدماغ كبير داري قطع صحبكم داري مولانا ما كده عن يحيى بن ابي كثير عن ضرب بن جوز عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال امر رسول الله صلى الله عليه واله وسلم بقتل الاسودين في الصلاه الحيه علي بن مبارك بكنا من الشيخاتون ها زمزم ابن جوز يمامي شيخاتون يمامي شيخاتون ها حكم بڑے رسول الله بقتل الاسودين حي للتغليب والرخاء في الصلاة الحية والأقرب بس اس مولانا سے پدیدہ طول العلماء اتفاق لے کپمانتا کہ مار علماء سے اولی دا نو داغی وجل مباح دی بلے بالاتفاق ایسا اختلاف نہیں مستثناری دا آغی نستا کہ رسول اللہ فرمائی لا تبدلو آمالا فائزین ان کے عمل فاصلو بشی باطلو بشی دیتے مستثناری لکہ پیغمبر علاوہ درگی یا جدا بچی دی کوئی تبلیغ تاسو پریږي په خبره او یا څوک ته وایي چې لکه تاسو او وخت مو تیاری کړی امانځه ولا د نه یې یا څوک یا نو تاسو وجوهات پیښي نو دا د مستثنا شو په اتفاق دی کبا مانځه کې دلړه او یا حیا مړکړه نو دا مباح دي کومه نوځي ورپسې ها لیکن مولانا صاحب مصحف کوم دی د مصحف کوم دی زمونږه د فوکس بدل تکي د ترای احمد بن حق جوز او د وزر نه فاصله احمد بن حق او د موږ شرفي په مقصود کې لیکلي کې مونږ نه فاصله مقصود کې شرفي لیکلي د حواله مې درکړه موږ نه فاصله احمد اسحاق هم نه فاصله او زمون مسلک د ابن الحمام لیکلي دي په چې 3000 بیراله متوالي یا 3000 خطویراله متوالي عمل کثیر راغی نو موږ فاسد چې ګناهګار دي نو په شپه خبره دغه مسلک ابن الحمام دی لیکل شبا تدریس د متوالي راځي یا درې قدمونو پسې راځي یا تحمیل د صدر د تجدید راځي سجل وکړه کا موږ فاسد دي او موږ خدا عمل مباح دی ګناهګاری کې په لږه اجازه ده او مقصود سره سړي کې دي نه دا حرکت جایز دي لکه صلات خوف کې جایز دا حرکات سے لے لیتا جائز نہیں لکہ صلاة خوف بھی جائز نہیں ادا ہوئی احتیاط ابن الحمام کا قول کے لئے وفي الباب عن ابن عباس حاکم کو مستدرک کے لئے وسند ضعیف دے دا منافع ابن ماجہ کے لئے وسند ضعیف دے قال ابو اسحاق حديث ابي هريره حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند بعض العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم به يقول احمد افترقا في منظر فاصلي وكره قتل الحية لا خير مكروه ورتم النواعي مو ورتم مباح بالك في امر اذن مرقلي وقال ابراهيم النخعي ان في الصلاه لشغلا اسكنوا في الصلاه سوي لك اسكنوا والقول الاول والصح وليه مولانا حديث کی اجازت راځي ودا روایت صحیح دي شابه وما جاء في سجدة السلام قبل السلام مولانا سے بلا خبر شروع دلته بدان کوی سجدتين د سهو
السهو قبل السلام یو په دې راځي چې سجدي اضافه سهو دې اضافه د مسبب سبب ده اضافه د مسبب کیا کوي سبب یو چې ستاسو کې دا خبره ده سهو وسداوي نو حافظ وي د سهو او د نسيان منځ کې فرق نشته لیکن دا خلکو د حافظ خبره پیژندلې نه سهو او نسيان کې فرق شته مطلب دا چې دلته حکم کې فرق نشته حافظ دکلی چې لا فرق بین السهو والنسيان نو خلک یې څه معنا کوي چې معنا کې فرق نه کوي معنا کې ډېر فرق نه مطلب دا بدل راځي په ها ابو لا فرق نه کوي فرق د سهو د نسيان په منځ کې زړه ته وایم دا مطلب څه دی حکم کې فرق نشته ها اوس په فرق وقوع على معين سوي والسهو کې شعور معدومي او په نسيان کې شعور وي الکه په خبره ده مانه راځه على معين سوي وفسهو کې شعور سي معدومي او په نسيان کې شعور وي زم دلته خلطی راغلی ده خبره لاوړې ده تمہارا طرف ته وایي چې خبره څه ده نسيان کې شعور دی لکه سړی ډوډۍ خوري پر وځي نسيان کې شعور دی سړی ډوډۍ خوري پر وځي او بس کې پر وځي او فسهو کې شعور دی روجا ورته یاد یو لام یو ناګان مو یې خوري ته مخامخ او بیا خوري ته مخامخ شي نو خبره څه جوړه لکه الله حکم د دوار یو دی ښا زبر السهو دلته څه معنا وکړه یا غفلت معلومنا ولکه څه شي غفلت معلومنا څه معنا یا عدم استحضار الشيء مع الحاجة إليه غفلت معلومنا والبخاري کې بیان عدم استحضار الشيء بالمسوي عدم استحضار الشيء عند الحاجة إليه سمانا میں اکلا غفلت معلومنا بمسوي عدم استحضار الشيء عند الحاجة إليه وتسهوي أو نسيان دلته یو حکم دی فرقی نشتا قبل السلام وذكر الذات بكي خبر افسانش اختلاف العلماء دلته کې ځان په یو یو بوډۍ ها سجدي رسام بعد السلام دی قبل السلام امام شافعي رحمة الله عليه فريد قبل السلام دي مطلقا دا معنا كمونس کی زیادت راغلی دی او که نقصان زیادت دا لکه پینځه رکعاته دی نقصان دا چې پیدا ولې دی ځان په پوهه یا پیسه پنځه سجده رساوي قبل السلام دا مطلقا زمانہ میں پڑا زیادت راغلی که نقصان دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي بعد السلام دا مطلقاً کمونس کی زیادت راغلی او که نقصان راغلی احمد سوی وی پوگورد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی اغتا کم حیعت پیخ و اتا دا پیخ شو نو کاغا پاکی قبل السلام کری نو تا قبل السلام او که پیغمبر مبارک تا کم کیفیت پیخ دیتا تا پیخ شو اغا پاکی بعد السلام کری بعد السلام رسول اللہ مبارک تے او کیفیت پیخ دے شاوہ او اغا پاکی قبل السلام کری نو تا تا اغا کیفیت پیخ شو تم قبل السلام ہوگا ذا پی پیخ ہے او که پیغمبر مبارک تا کم کیفیت پیخ دے اغا پاکی بعد السلام کری او تا تا اغا کیفیت پیخ شو تم بعد السلام او که داسی کیفیت تا تبیخ شو پیغمبر علیہ السلام تا ندی پیخ نو بیا دیوی قبل السلام او اسحاق سوی هم دا احمد پشان دیده سوی الا که پیغمبر مبارک دیو کیفیت پیخ دیو اغا پاکی قبل السلام کری او تا تا اغا پیخ شو تم قبل السلام او که پیغمبر مبارک دیو کیفیت پیخ دیو اغا پاکی بعد السلام کری او تا تا اغا پیخ شو تم بعد السلام او که داسی کیفیت پیخ شو حضور پاک دا ندی پیخ رحمت سوی فی قبل السلام دی سوی فی که زیادتو بعد السلام ہوتا او که نقصانو نو قبل السلام نفوی شیء بخاوه دا امام مالک مسلک سلیومی ویلت نکانا لیکن نقصان قبل السلام
زيادته مالك سوي ألا كنقصان قبل السلام أو كزيادته ده إمام مالك ده مستك نتابعتي القاف بالقاف والدال بالدال سلام القاف بالقاف سمع نقصان كم قاف دي قبل السلام كم قاف دي نقصان كم قاف دي قبل السلام كم قاف دي والدال بالدال بعد السلام كم دال دي وزيادة كم دال بعد السلام كم دال دي وزيادة كم دال مذاهب اليادي ما ترمعات كيوزن زمن فليس بعد بعد السلام دي سمعوه مطلقا كزيادة دي كنقصان الشافعي فليس بعد قبل السلام دي مطلقا كزيادة دي كنقصان ده مالك فليس بعد القاف بالقاف والدال هذا شو او ده احمد اسحاق بدل يوناني وبالسلام كم كيفيه الجمله وبارك تفيدي قبل السلام بريدا تبين كم قبل السلام اغني يوبي ما بعد السلام بريدا بعد السلام كذا تابع شو او بقى كيفيه تفيد في يا رسول الله مبارك النبي فيما نو احمد الشافعي مالك او اسحاق مالك يا ده شو اس براش مولانا سيبو دا اختلاف اولى او غير اولى كده نور بصروني کا دا اختلاف دا ائمه وجواز وعدم جواز كده بالكتاب كده لك اولى او غير سمعت ده مقبل قبل السلام الله استشكال هذا الشافعي بلد بعد السلام الله استشكال نشتا دا يبي اختلاف دوما خبره يسجد السبب نفسك او سكن ارامان الصلاه سجد السبب نفسك او سكن ارامان او دريم قال ما كنت تقول كل ما جواب كلكم من تفسير الرسول يوم سلام करते हैं तो यो खबर ना पता ना पड़े इनका तो वजू खबर ना पड़े रहता है तमाम का तो नहीं ना देता ना यो खबर बस इंशाअल्लाह अज़ीज़ ने बात की उसे ऊपर देते देता तो यो सलाम करता दूर ना तो लगे ये बस हजे साहब की यो सलाम कोई दिक्कत बस सलाम इमाम भयो कर दे तो मेरा रवाज जबाली हम तो ला ले सलाम इंशाअल्लाह कुछु लगमा के दलाइल बवायो इंशाअल्लाह को दे ودائما ابن سعيد الرغلاني بتيردي ليش بتيردي ابن شهاب الزهري بتيردي عبد الرحمن العربي بتيردي عبد الله بن محنان بتيردي ما بيقول كده وحينين مرضى ولي خان ابن ذكر مكان عبد بن مالك عبد الله بن مالك وحينين مرضى تمامير ابن ذكر كده ها ابن ذكر مكان السدي حليم بنو عبد المطلب لبيغمبر عليه السلام خاندان حليم السوي عبد الله بن محيط رضي الله عنه النبي كريم صلى الله عليه وسلم قام في صلاة الظهر نماز بخير کی بود رہی وعليه جلوس انما انسى كما تنسى بخاري انما انسى كما تنسى ليس خبر انما انا بشر और तब बड़े राकार कहीं अल्लाह पाक योद्धा तखरीकी बड़े खुदा ने दे अल्लाह की क्या और जो अमली तरबियत कर गए कदा अमल नहीं करना उसे कौल में तो कौलू ने खाली ताबील कही और क्या हालत से नहीं लगा ताबील क्या बशर को तो ताबीलात में अमल दर तखरीकी पर और बंदा ने क्या मानी दा मंदरा की दी फिक्र मंदी की ना कि मोहम्मद रसूलुल्लाह मुबारक ताम ना ډېر حکمتونه دي پکې انما انسا کما تنسى چې یو پیغمبر مبارک خدای نه دی نسيان په راځي په الله نمبر 1 نمبر 2 عملی تربیت ته دخل او کتابیات کی نمبر 3 چې امام خطا شي یا یو سړی خطا شي چې دی خفقان نه کوي په پیغمبر منحل نمبر 4 چې څوک په خپل ما پورې خان دي نه چې دا غلطي وکړي پیغمبر ته شي زما کړه حکمتونه ده فلما ورد دا نقصان را سره راغلا نقصان فلما اتم صلاته لمن يتام سجد سجدتين وسجدوا يكبر في كل سجدة وهو جالس يسجد قاسما انا كلامه قبل ان يسلم فجاء مثلا الشافعي مثلا لا بكنا
مطلقا قبل السلام ومطلقا قبل السلام ذلك الحجة ولي نقصان على قضايا فاتح وجه نقصان راجع تبكي قبل السلام او احمد بإسحاق وي وكذا كيفية پیغمبر تفیق دي قیداول افریق دي نو تیری کړی قبل السلام دا خدای پیږي کنه نو کذا کیفیت دا تفیق شو قیداول افریق دا نو ته قبل السلام یاد رکھنا لیکن مولانا سے يومنا وسجدهما الناس معلوقتهم سجدوها مكان ما نسيه من الجلوس لا الجلوس بده ابراهيم ما تسوم لنا پتہ ہے جلوس پر نڑے قیداولا کرके سجدے یاد ہے کیا اور جلوس واجب ہے تشہود مسئول نہیں ہوتے لیکن مولانا واپس رہا جو بروی سبق برونا ابو الرضي سبق رہا انا باب ما جاء في الامام ينهض في ركعتين الناس هلا جواب دے باب ما جاء في الامام ينهض في ركعتين پیدا ہو ابھی کہ کمروس کو حدیث ہو دا عبد الله ابن عبد الرحمن دارمی پیدا ہو مخ کی روایات پر ضعیف او دی راجع عبد الله ابن عبد الرحمن امام دارمی سے يزيد بن هارون ثقة مسعودي ماوي عبد الرحمن ابن عبد الله ابن عتبة بن مسعود ثقة زياد بن علاقة ثقة قال صلى بنا المغيرة بن شعبة فلما صلى ركعتين قام ولم يجلس ومتى كيفية دي كده قال أول فريدنا فسبح به من خلفه فأشار إليهم أن قوموا فلما فرغ من صلاته سلم وسجد التسبيح وسلم وسلم قبل السلام وبعد السلام وصول يومنا نحن موقوف وقال هكذا صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم مرفوع قال ابن هذا حديث حسن صحيح يودان حسن صحيح وقد يروي هذا الحديث من غير وجه عن المغيرة بن شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم شهرة بشارة قد بسق الله أسدد هذا حديث أسدد علينا أحمد بإسحاق تبعيما شاتا كتاب سوائي في پیغمبر مبارک دے کیفیت پیش ہو اگر پڑھے قبل السلام کری اور تالا اگر کیفیت پیش ہو تو تم قبل السلام کا اور جو پیغمبر مبارک دے کیفیت پیش ہے اگر پڑھے بعد السلام کری اور تالا اگر پیش ہو تو بعد السلام کا تو پیغمبر مبارک تا مدد تکے تو خیر اولا فوت شویدہ نو دینا سمائلو میگی دلتا روایتنا کہ قبل السلام اکڑی دا اتر سمائلو میگی بعد السلام مضبوط روایت ہے مشہور روایت ہے بس ختم ہی ہوگا اچھا اعتراض دی مولانا احمد علیہ السلام اس پیغمبر مبارک کو تغیب کیفیت پیش ہے اور یہ وجہ کی پکی قبل السلام کرے دلتا ہے پیدا ہوئے بڑھو کی فوق تھا اور تک اسے کڑی دے رکھا بعد السلام سو لا مانا دے احمد علیہ السلام نے جواب ہے وہ کتا سو کے ساتھ جواب ہی بنا کیا سو نا احمد سر جواب تھا ولی اغیوی کہ قبل السلام احمد داوی چکر قیداولا فوق شوا تو پیغمبر مبارک قبل السلام کرد اغی داوی تو تم قبل السلام کا لیکن مشوبہ کو کہ قیداولا فوق دبال السلام ہے خودی مانے عمل کی بیٹا قیداولا قیدہ تو قبل السلام ہوگا تا دا کیفیت پیش ہو تم قبل السلام ہوگا لیکن قیداولا پیغمبر مبارک قیدہ بعد السلام ہے نو با احمد و پیسحاق نمرس شو لیکن بچارس شو بشافی نمرس شو الاول افریقا او بعد السلام افریقا او بل بچارت شو فمالک امرت شو مالک کوئی القاب بالقاب نقصان دے قبل السلام کا مغیرہ بشعبہ سوئے نقصان دے بعد السلام تو دوسرے اس بر امام سے فقاہت تدل تکینے انشاءاللہ اگر فقاہت تبدل تکینے امام سے بھر لے کوشش کی تھی ترکیب در روایت سرسری نظر تکورے دے امام سے مطلب پر اندر حدیث و مخالفت کرے مجھے ٹول روایت ہوتا بولے معامل بالاحادیث سے پٹول بنا لیکن اپور تک غوگونوں پورے سجل لو سے رہتا ظاہر کہ بڑے احادیث ہوتی کہ رفائل منکبے تادا مخالف کرے لیکن ٹول احادیث و بعد عمل راگے لکم دے کہ وحابی شحمتے و دنے عمرہ لکم دے فروع و دنے راگے منکبے و بعد عمل تو یوالي بيوم ما كانوا بريدي جبنا عمل أسكيني لو تحت صدر نحو على الصورة نحو أو صحيح سلام لك تحت الصورة نحو بدون ما يعمل نتيجة
لقد دلتا من بسوقه امام صاحب وي كم دير اغلي قبل السلام لدينا السلام للانصراف متعارف سلام مراد دي كم يوم مراد دي متعارف سلام خبر خلاص دا ساکت دي روم بسلامنا دلته مقصد صرف داري چې رسالې له صاحب نفس سلام ګرځولې دي باغ مخکنی سلام اکتفا نه ده کړی چې ساتي رسالې نه مخکنی په تطبیق اړیا چې کوم ځای راغلي دي شابه بعد السلام اخو ټیک شو او چې کوم ځای کې راغلي دي سره قبل التطبیق بس یې قبل السلام لكم سلام مراد هذا انحراف سلام هذا منذ اختتام سلام هذا متعارف سلام نتبع دي ضرورت سره ضرورت اداري چې اسنه سوتوي چې په سلام او انحراف راځي نو چې سجدي رسول الله نماز کې سلام وګرځو به څه ضرورت وهم ختم شي بعد السلام ثابت دی پیغمبر مبارک په دې حدیث کې تاسو شوم دې کې ثابت دی نو قبل السلام ولې وایي آی خدای څه حکمت دی پکې چې کوم وهم ناشي دي ماشي درې چې د مون تحلیلها التسلیم تحلیلها نو چې څوک دا ونه وایي چې بس سلام ممکن یو دلو ګرځیدل او دا سجدي رسول یو ذاتي مون شی دی دوی سلام ته ضرورت نشته تحلیل او تسلیم دې لپاره وایي چې دوی ته ضرورت دی حکمت پکې ده دې سره تطبیق د روایت او د شافعي سره مال تطبیق راوړي ابا قبل السلام عملت او بعد السلام سره وسکه او احمد بن اسحاق لري تعارض سره وسکه او مالک په دې سره وسکه او قبل السلام د مغیره بن شعبه روایت کې مغیره بن شعبه په روایت کې بعد السلام او نقصان ده دا حدیث په ټول کې یو دا نه ما سره حضوري کې دلایل ته نه تنه نوٹ کا ماسر یو دلیل نہ دے دنیا دلائل دی ماسر نوٹ کا و بخاری مسلم کے عبداللہ ابن مسعود روایت دے اور قولی روایت دے ثم يسلم ثم يسجد سجدتين ثم يسلم ثم يسجد سجدتين تیر شوی وستاون کڑاون سبجد دیو سلام قولی روایت میں پیغمبر مبارک پیدا کری ثم يسلم شابسے ثم يسجد سجدتين 87-88 صفحہ امام بخاری کے دا اور مسلم کے بھی دا اور ابو داؤد کے بھی بخاری مسلم ابو داؤد روایت کے لئے عبداللہ بن مسعود روایت ہے وفيه لفظ مولد اختصار میں ہوا ثم يسلم ثم يسجد سجدتين بخاری مسلم ابو داؤد دویم دلیل ورا ابن ماجه کې د صوبان روایت دا له شان دی استاد ابو داؤد کې صوبان روایت دی لكل سهو سجدتان بعد ما يسلم قولين وقال كلنا لكل سهو سجدتان بزيادة شو لو كانوا نقصان جبلين لكل سهو سجدتان بعد ما يسلم لأن الكلية شيء هو قول رواية احتمال بكي نشتع لما محكرين قولي ودام قولي لكل سهو سجدتان بعد ما يسلم تقول لك يو قولي شو ذهب لأن الكلية شو درين مطلقة سلور غير محتمل نور تو سداو ضروري كايا يو قولي دي فهم سدي غير الكلية دا درين مسوي مطلق دي زيادة نقطان أول مسوي غير محتمل دام قولي دي أو درين نان ضروري كا يرغي بري عثمان पे बेटे के इस्माइल इब्न अय्याश है देखिए सुन दे रहा ماذا تريد مولانا شيخ إسماعيل بن عياش ده غير شاميين من روايات ضعيفيات دي او دلته راوي څوک دی عبد الله ابن عبد الله کلاعي شامي دی ما ته کوم قول ما جواب
دلته کې استاد عبدالله ابن عبدالله کلاعی دی اشعبی دی استاد عبدالله ابن عبدالله کلاعی څه دی لکه شامی روایت شامیینو نه حجت غیر شامیینو نه حجازیینو عراقیانو بیا کمزور دی او دریم دلیل په ابو داود او نسائی کې دی عبدالله ابن جعفر دریم دلیل په ابو داود او نسائی کې د عبدالله ابن جعفر دی تمہارا کتاب د تیانو کې تاسو رښتا الفاظ ذری قال رسول الله صلی الله علیه وسلم قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من شك في صلاته من شك في فليسجد سجدتين بعد ما يسلم من شك في صلاته فليسجد سجدتين بعد ما يسلم دام قوله من شك في صلاته فليسجد سجدتين بعد ما يسلم قولين دي بايا ليه مسوي यार वो है क्या वक्त में ऐसा कुलियम था मुतलक रम दे गैर मुहतमल दे आपने में जाफर रिवायत पर सारी के दे अबू दाऊद के दे और उस बरा के हदीस जोड़े दे दारवान दे हदीस जोड़े दे दूसरा रवान भी लिखा तिरमिजी के रवान दे हदीस जोड़े दे और बल हदीस बाब लाहिब तो बल बाब के बल रवान दे رواان دي دا وګورئ مستورتا دې بل بار کې وګورئ انا عبد الله بن مسعود النبي عليه السلام صلى الظهر خمسا بقي دين في صلاه النبي فضل الجنه بعد ما سلم يا دي كنا او انا لي كذا بغيره من عمر واجب ما كتير او په کوم زبردست سره دې په دې باندې دا بغيره من عمر واجب ما كتير دا دما دلائل او دې کې سدينه بس جواب وکما ګور اوسه ما کنا اذا تر سلام لكم سلام مراد دي قبل ان يسلم سلام د انحراف د اختتام متعارف سلام او بتوي د دې وسط دې ذکر دي وای کنا ته جواب مې وکړ من كوهم ختمي الكريم حتى هي وقت تسليم کې ترجمه جگہ جو سلام دے بڑی لگے لگا ہوئی لیکن صبر بھی روایت کے وجہ قبل ان يسلم رو جواب جدا سلام دے خیرات ہونا ولی سرے وہاں کرنا تو دولا وہ جمعہ کے او مکہ بس ثابت تھے اب نو روایت ثابت لیکن یہ حدیث اب تشریح نہیں ہے یہ طرح تشریح کا روایت راضی او کہتا ہے نہ تعویل دینا منا یا روایت رکھ کے جدا مت بل ده تمدیدار و دا محتمل دی ده احتمال لري چې سلام نه دي جواب سره او سجدي کړی زمام لري چې ما کوم تعویل وکړ زمام غیر محتمل دی ویږي جواب تکلیف دا فعلی دی او قولی دی یوازې د فعل او د قول خبره نه ده کوي یوازې فعل او قول نه دی قول سره بیا بل شی مرګري چې څه شی دی ذکر الفاظ لك تاسو په دې کې فعل ترجیح ورکړل جواز قول او فعل نه قول سره بل څه مرګري کو قاعده کوریا بل څه مرګري کو غیر محتمل بل څه مرګري کو کبا بل مطلق او سره مرګري کو ودا حدیث لري خبري معلومه شي یو دې دا معلومه چې په رسول الله مبارک دې څنګه حکمت لري درته موي الکه مسائل مستنبطه کوي واسه ها پرځه کې وتا سونه خامخا دغوا لازمان بغواړو مسائل مستنبط هم دې کې غواړو بخاري نو یو دایي کې مسائل مستنبطه چې پیغمبر مبارک نشاته دې ته معلومه شو چې د امام غفلت د قوم غفلت دی دا امام خطا شوی دی قوم امام اتباع کړي قوم باندې بغیر نه راغلی غفلت د امام د چا غفلت دی وایي د قوم دا ضروري نقطه او بل دې معلومه شوه بل دې دا معلومه شوه چې قاعده اوله واجب ده
فرض نه او نو مسنون ده په دې معلومه شي او بل هر سجدي له الله اکبر وي او بل د جلوس نه بګي په دې ډول مولوي ده او قبل ان يسلم ما زمان ما شاء الذي اخيرا کې موبایل سلام کړل وهم بخاتم وفي باب عن عبد الرحمن بن عوف ومسند احمد بن ماجه كده دور بسيط وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الاعلى وابو داود فيانسي مراد الشويري هشام دستوائي يفتتون صحاح راوي ثقة ثبتنا عن يحيى بن ابي كثير عن محمد بن ابراهيم التيمي مدني ثقة أن أبا هريرة والسائب القاري رضي الله تعالى في مسجد صاحب قبل التصديق بولے انا کہتا ہوں تعارض نہ دے یا راوی مذہب داسر ہے صحابوں کے اختلاف خبر خاص او یا مسوی مولانا سے قبل التصدیق دارا جس پر کے سلام نہ دیجار باسری یعنی تصدیق پس رستو سلام گر ضرور دے او یا بھی مسئلہ کرتا رہے کیا وجہ مولانا قال ابو عيسى حديث ابن حبان رضي الله تعالى عنه حديث حسن نے پر صحیح ہے بخاری مسلم کے لئے اساسا صحیح ہے یا استا مستدل ما جواب کو خدا سے بخاری مسلم کرے والعمل ولا هذا عند بعضهم هو قول الشافعي راس كل الصحيح كله زيادته قبل التسليم ويقول هذا الناسخ لغيره من الاحاديث لكن دعوه النسخ بدليل زمان دعوه النسخ بدليل زمان او بلا خبر اختلاف اولى وغير ولكن نسيا غير منسوخ ہے نسخ تاريخ ولا نسخ تاريخ يوم نسخ تاريخ بين نسخ ده دليل النسخ فيها بين وبالذات النسخ اللي رجعنا رواشه بعد التسليم وتوفى ولا انا قاعد يقول ده من الدولي دعوه النسخ بلا دليل زمان ده بلا قبل التسليم منسوخ ده كيف مثلا لكن ماذا جوابنا دليل واحد دولي بدليل خلاص وبالذات في منسوخ البيع وعمل بنا جائز دي تو لو غير ولا في فرق بين او لو غير ولا في اختلاف دي فيش ويذكر في اخر فعل النبي صلى الله عليه وسلم كان على هذا لا الزهري لا الزهري قال ما له حجه لديه ويذكر سديد سند نشته لا الزهري قال اما قتيل فقال احمد واسحاق جبيره خارجي ويقوري جبيره سيلك خارجي ويذكر فقال احمد واسحاق اذا قام الرجل بالركعتين بين الرجل بين الكتف قبل السلام حديث ابن بحينا عملته لكن ما وجد مغيرا من شعبه سكه وعبد الله بن بحينا عبد الله بن مالك بن بحينا مالك بن بحينا مرضى هكذا أخبر إسحاق منصور عن علي المديني قال أبو إسحاق اختلف عليه في سجدتين صاحب المساجد وما رجل قبل السلام وبعده قال بعضهم يسجدهما بعد السلام وهو قول سفيان الثوري وأهل الكوفة أو صحابة يولك علي رضي الله عنه صحابة يسجد حضرت علي سعد بن أبي وقاص حضرت علي سعد بن أبي وقاص عبد الله بن مسعود علي سعد بن ابي وقاص عبد الله عمار بن ياسر ابن عباس بن الزبير عمار بن ياسر عبد الله بن عباس وعبد الله بن الزبير وتابعين كحسن البصري حسن البصري ابراهيم النخعي سفيان الثوري حسن البصري ابراهيم بن سفيان وقال بعضهم يسجدهما قبل السلام ابو هريره وي قام مذهب دي ماذا تروي ابو هريره مفعول دي ابو هريره مفعول زهري او داعي ليس زهري او داعي او ليس وهو اكثر الفقهاء من اهل المدينه لك يحيى بن سعيد الرياح وغيره وبه يقول الشافعي وقال بعضهم اذا كان ذبي صحو تراجيها صحو زيادتي فما ذكي اذا كان ذبي جراجي فما صحوتا بعد السلام فسجدة الصحو بعد السلام واذا كان نقصانا كان ذبي صحو تراجي في صحو مثلا ذبي لو مفرد مذكر ونطوع راجي كل شيء فقبل السلام سجدة الصحو قبل السلام ده قول مالك بن انس
وقال احمد ما روي عن يوسف الى سيد صاحبه ويستعمل كل على جهته أي مقبل وجه محمول کا سبب يرى أن إذا قام في ركعتين فعملك على حديث ابن بحينا وإنه يسجدهما قبل الصلاة لك في غمر الله سنفاق لهذه الرواية ولكن المغيرة رواية المعارض دي كان ليه فإذا سجد الظهر 5 فيسجدهما بعد الصلاة لك في غمر الله سنفاق فإذا سلم في ركعتين من الظهر والعصر فإنه يسجدهما بعد الصلاة أنا بدي كيف بدل عليه قبل السلام يكره يبقى سلام وقال لي بركتين في الظهر والعصر لك في غمر سلام قالوا بعد السلام يكره وكل بيستعمل على جهته وكل صحيح ليس في يد من ذكر وسجدتين في بديك قبل السلام وقال اسحاق نحو قول احمد في هذا كله الا انه قال كل صحيح ليس فيها من ذكر وكزيادته في الصلاه يسجدهما بعد السلام او بالنقصان يسجدهما وش فكره هارون الرشيد نے مدینے منورے ابو یوسف والسلام امام مالک سے ملاقات ہوئی دی وقت امام مالک سپینگیر بڑا اور کونشوے ہو نو ابو یوسف نے ترقص بحضرت سجدہ صاحب قبل السلام تک بعد السلام اغلب المسلک ورته وي وکړه زیادت بعد السلام او نقصان قبل السلام ابو یوسف په دې سره دواړه پیښې سجده لکه دا ډول په پاتې شو منځونه رکعاتونه پیډرو امام مالک چپ شو خلکو خندل هارون الرشید ناس خلکو خندل امام مالک پیښو کنه اسوي اوي وینا دا تاسو ما په خندل وینا سزا د هغه چې وی ګډا ولا کانو سره رسول نه کوي دا سزا د هغه چې وی ګډا او ولا کانو سره رسول نه کوي امام یوسف وجاوه بين حضرت ما قلت سكه اذا ازبك الماء من الفانا مدك شيء قال الله كم علم لا كردي اغيت درسي رسول اختلافات ولا دي بامياس كي احترام سو اختلاف امام شافعي دي او امام ابو حنيفه رحمه الله عليه بجمعه كده هذا قول سلام مسكي ترى بلدين كي نامين بالجهر ده شاگردان فورا تپوس کې د ویری دي تاسو نه ودته په کلی کې ودته په جمعات کې د مونږ کوم او ودته د مسلک موافق ونه کوم نو مال حیا راځي امام شافعي د چا شاګرد دی محمد ابن حسن شیبانی بلکې امام محمد د شافعي مقبول نکاح تړلې ده او امام محمد چې وفات شو په بارونو کتابونو د امام شافعي یو ټول اختلاف دی احمد او شافعي استاد او شاګردان دي څومره اختلاف دي او احترام سره څومره اختلاف دي مسائل لیکن نه جلدونه په اختلافاتو لکه جلدونه او استاد او شاګرد او چې کوم شافعي صاحب د قرآن په مسله کې په درو والی کې تفصیل ورته وایم ناروان دي مسله د خلق القرآن کې په درو والی کې تو امام شافعی سوال جواب لیگی احمد ابن حنبل کا ویغا کمیس مالا رو لے گا جکم کمیس کے تب دور والے شوی اگر ولو لے استاد اور شافعی سے وصیت کا ویجی ذکر مرشم او مالا کفت را کوئے دا کمیس زما پسینہ واجه دا جال سفارش کی علماء سونے احترام اور زمان سری بیارتے کم پیتانی امین پزورا یا پٹوا یو بلتا کافر ويوبل بدعتي نسبة يوبل مشرك نسبة يوبل خلاف تقريرنا يوبل خلاف شرعي يوبل خلق باعتمادكم الصحصور هنا دي تدخل هذا مع اختلاف هذا اختلاف هذا هذا حديث موافقه هذا كده اذا ما هذا حديث قال اذا ما عمل فلي فكاته اما بلا مغالطه نري بس بيتا هذا حديث ده هذا حديث موافق لك احترام دا مبتدع هو احترام نه کوي دا احمد په دې کې شافعي مبتدع دی او دا شافعي په دې کې احمد د حدیث مخالف وي بیا به ټول احترام دی ونه هغه نه څه اختلافات راځي او بل څه ما هم د دې غلط نه پروي چې بغض او حسد او عناد او بیا عوام تقریرونه کوم جهالت دی او داسي خلق را مسؤول نن یو قرآن یو حدیث یو پیغمبر ټول کافرانو د مسلمان خلاف مختلف مسلمان اختلاف ټول ولنن سبا
بعض علماء نفس خبره کوي هغه ضعیفه وینا یو خبره بل مولا فورا تقریر به کوم نام نوټي تدابیر واشه یو خبر یو مولا کو پرناول پټی تا نه تاسو په جلا راځي تا بس کو څه راځي نه کولای شي قانون خدا دې یو مولا یو خبرو کې پکار دی ورته راشه مثلا دا چې دې اوس کا عزت پرې مو کې بهر تعالی خبره کړې ده لکم کتاب ته دا هغه غلطه ساتي ابو وجه واقعي غلطه به بنا مسله عزت پرې کې کله چې کړې ده تاسو کوي دنیا ته هي فورن نه لګي دا دخلك حرام قطعي بري خود انت خلي بربطي كده حرام قطعي بري خود انت لكان دي نجي في يوم يوم مثلا يوديك وحرامات قطعي بري خود انت خلق القانون بدون مرسلون خلصي وحرامات قطعي بري خود انت خلق القانون كي جنا كوسرا انت لغي وحرامات قطعي بري خود انت جنا كي كل بازارون كي كده ادي بري خود لو دي بس كده مطلب ده علم دشمنه سا مقصد دا چې د دې مولا باندې خلک بې اعتماده شي سا مطلب دا چې د مولا کوم شرکندیش کاله خواري کړې ده چې دا خلک بې اعتماده شي د تقریر څوک نه اوري د بیان ته څوک نه کېږي د بیان ته خلک اهمیت نه ورکوي نو دین به خود ختم شي د دې مولا په زړه کې کوم دیني مسایل دي هغه خلک نه اوري دا مولا چې د دین خدمت کوي خلک هغې ته توجه نه ورکوي دا مولا چې کوم درسونه کوي نو خلک هغې ته توجه نه ورکوي نو علم د تباہ برباد دی کله دین خدمت کوي نو تاسو په کار لګا ابو یوسف امام مالک لا کول دین خدمت وکا حرام قطعی را شارع پسې ولاګا څومره چې نن د مدرسو خلک دشمنی کوي او د علماء دشمنی کوي دا غیب خلاف وکا یو مولا دې مثال په توګه یو مسله کې خطا شوی وي نو ته فیسبوک دغه په اړه ترتیب نه یعنی مطلب دا دی چې د خپل یو دانه کوي دا هو تکبر کوي دا هو د عناد کې دا هو د حسد کې دا هو د خدای دشمنی کې دا هو د دین دشمنی ته کې دا هو د الله لپاره نه قسم په خدای تعالی لري قسم مې راکاو دا هو د ځان مشورې په خلکو کې چې بل باندې راځو کوم چې د مشور شمه دا هو د خدای لپاره قطع نه لګیا یو عالم ولې سپکې په خلکو کې چې خلک دا خبره نه اوري چې خلک په اعتماد ختم شي دا درسونه څوک نه اوري دا بیانونه څوک نه اوري نو دین د رسول تاوان رسول ته خدای لپاره لګي ته علماء سوق کې راځي ته علماء سوق کې راځي ستا بیان ورته نه پکا دا تقریبا وختل نه پکا ته جاهل ته د علماء دشمنی ته د علم دشمنی ته د دین دشمنی دا نن سبا یو روایت دی په کور کې دا نه بناستي دا ته ډبل لوټ فکر نه کوي دا کا په بیا کوي علماء ولادونه دا ولې کې ظلم کې دا باندې په کدا چې قسم په خدای ته وایي قسم ته دا حدیث نه لیکل صرف شو کتابونه لیکل دي دا حدیث نه لیکل باندې دا چې په خولي پورې هغه سپیس راځي هر وخت په سپیکر یو مولا پسې کړه بل مولا پسې کړه دا میشن دا چې مولا پسې بدوي دا میشن دا چې د يهودانو د عیسایانو دا ترویج میشن جام دی دا میشن دا چې علماء سپک کا علماء ذلیل کا مدرسوں باندې سپکا وایا علماء کې اختلاف پیدا کا ظالم اختلاف مو پیدا کړو اتفاق پیدا محبت کا محبت مینا کا تو ارما سره دار لري مینا کا الحمد لله ارجع نو ته الحمد لله د بدل ته او ارق مرتبه فکر بلې حضرات د دنیا شاګرد د دنیا شاګرد سلفیان د دنیا شاګرد اشعاریان د دنیا شاګرد سلفیان د دنیا شاګرد ټول باندې راځي کوم دا ټول دا بچو باندې راځي زه خپل حق خبره کوم حق خبره خپل کوم دیوبندیان دي کبریان دي سلفیان دي کبل دي اشعاریان دي طرف د نورونه دي چې زه حق خبره کوم عمل به کوي خبره نه کوي ما خبر وتا راجح نه ښکاري خپل راجح ښکاري بس ما خپل فرض ادا کړ ما علينا الا البلاغ دي کړه خدای لپاره دا الله لپاره بل خبره راجح او اولاوي سبب دی هغه الله لپاره زما خبره نه یو بل خبره تسوي راجح اولا الله رسول دی سواء وجودي فخلي أتلاقاني تقولي بوضع أصلا وليه سأل ذا بوضع ما أقبل ما حتى يقول ترسل ما سمرة شاكرداني وسأقول ما برجانوني يا غيش نعم وزوسري لدين خدمتك التقرير أو التحرير أو التسمى دين أولا سوا خلق وطا وتأخذ من تحقيق مقام كو
تحقیق مقام کې واقع خبره د خپل راولي بل مقام تحقیق ومنکو به وسړي وایي چې نه باندې ځان پیږي او که بیا وایي چې استاد دې نو سره څه بحثونه کوم ما تر خپل شی راځي ښکاري او د خدای لپاره کوي ماجور دې څه دې لګا ولې الله لګا او که الله دې لګا دې لګا نو بیا ګناهګار ده بیا حاصل دي نو تاسو د ما چې څومره دوستان یې هر وخت به فکر سره تعلق لري نو اختلافات کوي خو چا لپاره کوي الله بغض ما بيكون نشاط لما تشوف شاكرتان هر وقت به فکر سره تعلق لري دا باندې لازمون ما بچي چې حسد بنا کوي بغض بنا کوي حسد بنا کوي بغض علماء سره نه کوي او اختلاف د اختلاف په بنیاد باندې د حسد او د بغض په بنیاد نه او د تصحیح د علماء په بنیاد نه دا جرم دی دور پسې مولانا سره فما جاء في سجدة السهو والسلام والكلام وبه قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا المطالب تدوي وينزع قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال بعد السلام والكلام ذكر لفظ الكلام عليه مولانا صاحب خو دې کې یو نقطه وره زمونږ د فقه فخر الاسلام بزدوي لوی محدث دی هغه یو تسلیم وکړ تلقاء وجهه سوي دا په بخاري کې نه ده تقرار یو تسلیم تلقاء وجهه وقع دلالة او عام علماء وتسليم وهي دو تسليما السلام عليكم ورحمة الله خدرتا والسلام عليكم ورحمة الله استلمتا دو علماء دو تسليم قائل او مولانا صاحب عيني لكري معرفة السنن كشتا ده حوالة لكم بدر الدين عيني لكري دو معرفة السنن كشتا كيو سلام بقى چاہیے او دا مشهور دی او دې طرح فرق په مابین د منفرد او د امام کې سمې وې مولانا صاحب شاباسي فخر الاسلام بدوي سوي یو سلام دې الله وجعان علماء سوي دو سلام او مولانا صاحب علمي او معرفت القرآن معرفت السنن سے نکلی دی یو سلام باچه یو سلام بس کی طرف او د امام او د منفرد بدن کې فرق د بعض فقهاء تطبیق کړي وي کوم منفرد دې سلام علیکم او امام بدونه کوي یو ځکه امام دوه دې قوم ته پای نشي خیر اختلاف پس کې مولانا کله یو نه کارو مونږ لیکي ولکه څه فرق نشته او بس خلاصه دا شو چې علامه عینی او صاحب معرفت السنن دې له ترتیب ورکړی دا یو سلام دی جواب دې طرف ته کوم فرق وي او امام وي خلاصه خبره اوسري بعد السلام والكلام کدی دا سنیره صاحب نفس خبرې کوي نو متفاصلي نشافي په دې کې قصدانو کې متفاصلي روان زمون پدیده د قصدانه خبرې کوکړې متفاصل شو او کله سیانه خبرې کوکړې نو فاصلي دلته په بده نه زموږ شافي سے پدې باندې د سجدي د صاحب نماز کې کوم سلام ګرځي او د هغه سلام نه پس خبرې کوي او سیانه متفاصلي ما درته سوې اذا مو پدې د دغه کلام ناسيان او بل نه بده ناسیم نه په دې مقصد دی د سجدي د صاحب د پاره سلام وګړي او کلام کوي نو که ناسیم او فساد نه راځي او قصدانو فساد راځي دوه پسې قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ابراهيم عن محمد بن الحكم بن عتيبة الكوفي فقيه ابراهيم بن نعيم مراديان عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر خمسا فقيل له ازيد بالصلاه ام نسيتا فسجد سجدتين بعد ذلك لیکن مولانا صاحب دې دا کلام زموږ په دې مفسد دی او دا کلام هغه زمانه باندې محمولو چې کوم وخت کلام په صلات جایز نور تفصیل سبا روان دي ښا مسله د کلام په صلات د تفصیل دا مفصلا سبا روان دي شافعي سے کوئی دا جایز دي دا کلام په دې منفاصله دي ما څه ویل دا نو عمدن دا فساد نه ګرځو د چرن اجمان سیانن وګرځو کوم یو کلام دی ادا سجدي د صاحب د پاره چې سلام وګرځي نه بس دا مفسد ګرځو
دور بسيطة وبعد ما سلم كذا ما دليل شباب قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا عناد بن محمود بن غيلان قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم سجد سجدة السهو بعد الكلام. بعد الكلام ده وفي مسلم بعد السلام والكلام ده هذا سنقطع. وفي مسلم بعد السلام والكلام ده مناسبة شو ندا كلام ده منبني ناس منسوخ دي خاص دي منسوخة فبس ايش وفي الباب عن معاوية بن خديجة أبو داود كده عبد الله بن جعفر أبو داود نسائي اللي وقت لا توي مستند أحمد كده أبو داود نسائي مستند أحمد كده أبو هريرة بخاري مسلم كده شابه سيد. وبه قال حدثنا عمرو بن معين قال حدثنا وشيخ عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله تعالى عنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم سجدهما بعد السلام. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وقد رواه بعد السلام مطلق ده شابه سيد. وقد رواه ايوب وغير واحد عن ابن سيرين وحديث ابن مسعود رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح. وعمل على هذا عند بعض اهل العلم قالوا اذا صلى الرجل الظهر خمسا فصلاته جائزه وسجد سجده السهو وان لم يجد استماع وقال الشافعي هذا الشافعي واحمد ومالك واسحاق دي هم وجه سلورن کی تین دي غیر اخر فرض دا منذ نشو اغه کی سلورن کی تین دي منذ صحیح دي یلا کوئی من سوای وقال بعض اذا صلى الظهر خمسا ولم يقعد في الرابع لمقدار التشهد فسدت صلاته. او دا حدیث مستقل لیکن سلورن من الناس ذکر نشتا قال سفيان الثوري ده بعد اللي كفار ده او مباريو امام صاحب يوسف سوي اذا تصورهم كده ناس فرض النفل وغيره فرض النفل امام محمد صاحب ينوي نفل من جوي او كتصورهم كده ناس نمون نفاسدي خلاص خبر مولانا صاحب بس خبر ده تشهد ده بصباح ان شاء الله